بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن مې ان شاء الله موږ په بل ټاپک باندې خبرې کوو رول اف مایکروبس ان هیومن ویلفیر لکه ګوري زموږ چې کوم انسان دی د انسان لپاره چې کوم مایکروبس دي د مایکروبس مطلب د انسان په ژوند کې څه کردار دی د انسان لپاره دا څه ښېګړې کولی شي د مایکروبس خبره کوو نو اوس مایکروبس اصل کې دی څه شی د مایکروب زموږ سره دویم نوم دی مایکرو ارګانیزم مایکرو ارګانیزم هغه ارګانیزم دی هغه جاندار دی هغه لیوینګ تھنګ دی چې هغه ته په اساس سترګې باندې نشي لیدلی د دې مایکرو ارګانیزم د لیدو لپاره به ته مایکروسکوپ یوز کړې نو هغه لیدی شي خو نو دلته لږ وګورئ مایکرو ارګانیزم اصل کې زموږ سره بیا په دوه قسمه باندې دي یو زموږ سره مایکرو ارګانیزم چې مطلب هغه یوزفول مایکرو ارګانیزم هغه مایکرو ارګانیزم چې هغه په تعالی څخه کار کوي مطلب فرند یا دوست مایکرو ارګانیزم او بل زموږ سره دی هارمفول مطلب نقصانی مایکرو ارګانیزم مطلب دشمن مایکرو ارګانیزم دا هارمفول مایکرو ارګانیزم به هغه مایکرو ارګانیزم چې دا به ته څه نقصان انسان ته رسوي خو اوس په دې ځان پوهېږي چې مایکرو ارګانیزم څوک دي مطلب مختلف بکټیریا وایرس پنجای بعضې پروټوزوا د مایکرو ارګانیزم په مطلب ما تاسو پوهېږئ چې دا به ته هسې نشي لیدلی خامخا په مایکروسکوپ ویني اوس مایکرو ارګانیزم ګورو چې دا یي چېرته مایکروبز یا مایکرو ارګانیزم چېرته مایکروبز یا مایکرو ارګانیزم به په هر هغه ځای کې زموږ په دنیا کې چې چېرته ژوند پاسبل دی مطلب دا دی چې دا په دې هوا کې هم شته په دې خاوره کې هم شته په اوبو کې هم شته نو دا مایکرو ارګانیزم په هغه ځای کې تا ته میلاویدی شي ایون دا چې د جاندار په جسم کې ځناور یا د انسانانو په جسم کې دندې وي کلیر نو موږ د یوزفول مایکرو ارګانیزم یا د مایکروبس په باره کې به اوس څه فایدې وایو فایدې ډېر شی دی خو دلته موږ یوه خبره کوو رول اف مایکروبس ان فوډ لکه دا مایکروبس دی دا یا دا مایکرو ارګانیزم دا موږ له څه خوراکونه تیارولی شي د دې په مدد سره موږ څه خوراک تیارولی شي نو خوراکونه بیا ډېفرنټ خوراکونه دي خو دلته کې موږ اوس اوله خبره کوو د یوګارټ په باره کې یوګارټ اصل کې موږ مستو ته وایو یوګارټ میکینګ مطلب دی ماسته جوړول نو اوس خو ماسته موږ هر څوک پېژنو چې ماسته څه شی دی پیژنو خوري استعمالوي خو لکه مطلب ګورو چې دا ماسته اوس جوړېږي څنګه نو دا ماسته اصل کې تاله مایکروب جوړوي یا مایکرو ارګانیزم جوړوي خصوصي بکټیریا دي د هغه بکټیریا په مدد سره مطلب موږ له ماسته جوړېږي نو نن موږ میکانیزم اف یوګارټ وایو چې مطلب دا ماسته څنګه جوړېږي په دې به خبره کوم نو ګوره د مستو جوړولو لپاره یا یوګارټ جوړولو لپاره به خو تاله اوله پکار ملک نو خصوصا زموږ سره د غوا شودو د نورو شودو هم ته جوړولی شي په دې شودو کې زموږ سره دلته کې یو شوګر یو کاربوهایډریټ وي دا هغه کاربوهایډریټ هم زموږ سره دی لیکټوز شوګر ټیک ده اصل خبره اوس د دې ده دا لیکټوز شوګر زموږ سره په دې مستو په دې شودو کې لکه فرض کړه دا زموږ سره یو لوښی دی کلیر او دې لوښي کې زموږ سره شوده پراته دي او په دې شودو کې زموږ سره وسوک پراته دي دا لیکټوز شوګر پروت دی کلیر دا لیکټوز شوګر چې په دې کې پراته دي نو دې ته به موږ په پښتو کې ورته موږ توم وایو مطلب سټارټر دا شوده به تا والا پاخه کې ښه ټیټ به وخوټ کې پیسچرایزیشن به ورته وکړي ټیک ده چې دا وخوټ کېږي نو دغې نه بعد به ورته هغه سټارټر چې کوم دی سټارټر دا به ورته راوړته موږ عام لوکل خلک چې کومه کوي عام چې کومه شوملې ټیک ده هغه شوملې کې دغه بکټیریا موجود وي دا هغه شوملې ورته داسې لږې شانتې ته راوړته دا شوملې دا ستاسو شو سټارټر نو اوس ما تاسو په پښتو کې دي پښتو زموږ په ژبه کې عام طور زموږ دا کم لوکل خلک چې دی ته دا توم لوایي دې شودو ته دې شوملو نه لږه شان ورته نو دلته کې په دې شوملو کې څه شی اصل کې زموږ سره یوزفول بکټیریا هغه بکټیریا ډیفرنٹ بکټیریا دي هغه نومونه ما دلته لیکلي دي ګوره یو قسم بکټیریا سټریپټوکوکس سیلیویرس بل سټریپټوکوکس ترموپیلس بل زموږ سره دی لیکټوبیسیلس بل ګریکس دا بل بکټیریا دا درې قسمه بکټیریا دي د درې قسمه بکټیریا ته موږ لیب ویلی شو د لیب څه مطلب لیکټیک اسید بکټیریا ټیک ده دا داسې بکټیریا دي چې دا به تاله لیکټیک اسید جوړوي ګوره اسانه خبره ده موږ خبره دي چې ته ورسوله چې که ته ځان له یوګارټ جوړوې ماسته جوړوې نو هغې لپاره به تاله شودو یا ملک یا دود پکار وي هغه دود مطلب کومه چې موږ له حلال دي کومه ځناور د هغو شودو ته استعمالولی شي موسټلی مطلب د غواګانو شوده موږ استعمالوي د هغې نه موږ ځانه یوګارټ جوړو نو دغه شوده چې موږ ملک کومه راواخېسته په هغه کې دنده یو شوګر و د هغې شوګر نوم دی لیکټوز شوګر د دې نه چې د دې شودونو ته ځانه مسته جوړوې نو دا شوده به ته وخوټ کې ښه ټیټ به وخوټ کې او دغه سټارټر یا دغه توم له چې څه شی دی دا ورته راوړتی مطلب هغه ترویشن شوملې ورته لږې راوړتی
دغه تروشان شاملو کې زموږ څه شي یوزفل بکټیریا هغه بکټیریا به راځي او دلته کې به په دې کې اوس کالونیانې خپل ریپروډکشن خپل نسل به سیوا کوي دا کومه یوزفل بکټیریا چې په دې شاملو کې زموږ سره دا موږ دې ته راورته دغه بکټیریا نوم زده دي. ها اوس دلته وګورئ دا چې کوم لیکټوز دی په دې شودو کې دې لیکټوز ته مطلب د بکټیریا د ځان وشي استعمالوي ماتوي کلیر دی خو ګوره لکه فرض که زموږ سره دا لوښی د پاس کې دا لوښی زموږ سره په دې کې زموږ سره دا شودي دي ملک دي که نه او په ملک کې څه شی دی لیکټوز دی او دې لیکټوز ته موږ مطلب یا دې شودو ته موږ څه ورورتول دا یوز بکټیریا مو ورورتول که نه نو دا بکټیریا به اوس زموږ سره دا لیکټوز ماتوي ځان نه به مطلب د انرژۍ لپاره به ماتوي نو دا زموږ سره یو انایروبیک ریسپایریشن دی. انایروبیک ریسپایریشن موږ هغې ته وایو انایروبیک ریسپایریشن چې په هغې کې به د اکسیجن ضرورت نه وي کلیر نو دا یو انایروبیک ریسپایریشن دی چې په دې کې به د خوراک یا د ګلوکوزو تور پوړ کېږي او ای ټي پي به جوړېږي او دې ټي پي سره سره به لیکټیک اسید یو ویسټ پروډکټ به جوړېږي یا بای پروډکټ به جوړېږي کلیر دا ای ټي پي او دې بکټیریا ځان استعمال کړي دا ای ټي پي چې کومه ده دا به دا بکټیریا ځان استعمالوي د ژوند د تېرولو لپاره ځکه که بکټیریا دا لیکټوز ماتوي د مزې یا د خوند لپاره نه ماتوي بلکې دلته ای ټي پي جوړي او دا ای ټي پي به ځانه دا بکټیریا استعمالوي او دلته کې چې کومه دا لیکټیک اسید نه دي دا اصل شی دی ستا د شودو مطلب مستو ته اړول ګورې اوس دلته ستاسو خطي عمل ته موږ څه وایو دې ته موږ فرمنټیشن وایو. فرمنټیشن زموږ سره داسې پروسس دی یو انایروبیک ریسپایریشن دی چې په دې کې به د ګلوکوزو تور پوړ کېږي او د هغې نه به ټي پي راوځي ټي پي انرژي لپاره او ورسره یو بای پروډکټ یو فضول شی به ورسره د بکټیریا دپاره فضول شی دی ټیک ده لیکټیک اسید به جوړېږي دا لیکټیک اسید نه دی اوس دلته ګورئ دا ټول نه اهم کردار په مستو جوړولو کې دا لیکټیک اسید جوړوي. دلته زموږ سره په دې شودو کې د دې لیکټوز نه علاوه دلته کې یو بل پروټین دی یو بل پروټین دی دغه پروټین زموږ سره دی کیسین پروټین د دې کیسین پروټین څخه به دا لیکټیک اسید میلاو شي لیکټیک اسید دا به دې سره میلاو شي نو دې لیکټیک اسید خو ستاسو مطلب بار بار جوړیږي که نه بکټیریا راغله خپل ریپروډکشن کوي نسل سیوا کوي نو دې لیکټیک اسید د وجې نه به د دې شودو دا ذایقه هم بدله شي تارو به شي اوله شودو خواږي که نه نارمل هم خپله ذایقه یې فلیور وي خو دې لیکټیک اسید د وجې نه ماسته بیا ورو ترویږي ماسته چې موږ خورو تروي هغه بیکاز اف دیس لیکټیک اسید خو په دې لیکټیک اسید کې یو بل کمال دا دی چې دا به د کیسین چې کوم پروټین دی دا زموږ پروټین دی دا دی به وشي کوآګولیشن به دې وشي د کوآګولیشن دا دی مطلب زموږ یو لیکوډ شی او هغه لیکوډ شی سیمی لیکوډ ته وړي مطلب داسې نه پوره سالډ او نه داسې پوره لیکوډ دغه ته هم کوآګولیشن وایو نو کیسین پروټین به ټینګ شي ټینګ مطلب سالډ بشي لنډه مطلب سیمی سالډ بشي کلک بشي سو کیسین پروټین دا چا وړو دی لیکټیک اسید دا کیسین پروټین کوآګولیشن وکړو د کوآګولیشن د وجې نه ستاسو چې کوم شودو هغه داسې کلک شان شو ماسته کلکي که نه ټیک ده نو هغه څه د وجې نه لکه شو هغه د دې کیسین پروټین د کوآګولیشن د وجې نه د دې کیسین پروټین د کوآګولیشن یا د چا سیمی سالډ کړو د دې لیکټیک اسید چا جوړ کړی هغه د بکټیریا د لیکټوز د ماتولو په ریزلټ کې جوړ شوی نو دې لیکټیک اسید یو زموږ سره د شودو چې کوم ذایقه بدله شوه تارو مست ټیک ده هغه د لیکټیک اسید د وجې نه او بل دې لیکټیک اسید بل دا کار وکړي د کیسین یې واړو دغه ته کوآګولیشن وکړو او کوآګولیشن مطلب دی چې سیمی سالډ شی به دې جوړېږي دې طریقه باندې زموږ سره جوړېږي ماسته ها جناب دا چې زموږ سره کومه په دې لوښي کې دا ماسته جوړ شو ټیک ده د دې پی ایچ نه پی ایچ د دې لیکټیک اسید د وجې نه ورو سیوا کېږي مطلب 4 نه والا د 5 پورې 5 مطلب لږ کم 4 لږ تیز نو د 5 نه والا 4 پورې د دې مطلب پی ایچ کېدی شي نو ګوره د دې زیات پی ایچ د وجې نه دا بکټیریا خو به پکې موجود دي په دې مستو په دې شوملو وغیره کې دا کم 3 قسم بکټیریا چې دي خو د دې نه علاوه دلته کې نورې بکټیریا نشي راتلی هغه نورې بکټیریا ځکه نشي راتلی چې دلته کې پی ایچ سیوا دی د دې مستو کلیر نو ماسته سازه نور زهریلا پیتوجنیک بکټیریا چې کوم دي عادي ته نشي راتلی نو دا یو فایده پکې ده. ها جناب زموږ سره دا د یوګارټ میکینګ په باره کې خبره شوه ماسته جوړول ها جناب اوس د یوګارټ نه علاوه موږ له بکټیریا یو بل شی هم تیاروي چې هغې ته موږ وایو چیز میکینګ چیز موږ پنیر ته وایو ګوره موږ چې کومه دا تېره خبره وکړه د شودو نه ماسته جوړول چې مستو پورې کومه قصه وه هغه موږ یاده کړه کلیر هغه مستو نه به تو ځانه دا چیز پنیر هم جوړولی شي دوباره تو ضرور ګورئ لکه فرض که زموږ سره تاسو چیز جوړئ چیز میکینګ کې
دې کې به ټیک ټاک ساسه شودی هغه شوده د غوا یا ګډ یا بزې د میخې کېدی شي که نه دا شوده به راواخلي دې شودو کې بدن ته زموږ سره شوګر هغه شوګر ما خو تاسو ته مخکې ویل هغه ما وران کړ لیکټوز ورته وایو لیکټوز شوګر دې لیکټوز شوګر چې کومه په دې دغه کې پراته دي په دې شودو کې دې ته به موږ هغه دوباره هغه سټارټر راوړو لکه دا زموږ شودې دي ټیک ده په دې ته به موږ سټارټر مینز هغه تومله هغه ترویشن شوملې ورته راوړو دلته ته موږ راوړته په دې کې سټارټر یا په ترویشن شوملې کې زموږ سره هغه یوزفل بکټیریا دي دا کلیر چې دا ته موږ راوړته نو دا شوده به شي مطلب کوآګولیشن به شروع شي هغه به تاسو په خبره پوهې کړئ دلته کې بکټیریا دغه خبره بیا د بکټیریا دا لیکټوز استعمالوي په دې کوم شودو کې چې دی دا ځان له ټي پي جوړه دا ټي پي به د بکټیریا استعمالوي ټیک ده خو دلته کې یو فضول شان شی جوړېږي لیکټیک اسید دا لیکټیک اسید به موږ دې شودو کې بلې پروټین کیسین پروټین ته وایو ټیک ده کیسین پروټین دا کیسین پروټین باندې به شي کوآګولیشن مطلب دا چې دا شوده لیکوډ دی دا به سیمی لیکوډ ته وړي ضرور وټینګي بهر چې دا کوم اساس ماسته جوړ شي یوګارت خبره کوم یوګارت خبره یا کټ چې کوم اساس له جوړ شو د دې مستو زموږ دوی سي یو سیمی سالډ کلک وندګي سم ټیک ده اصل وندګي چې کوم علاقه د مستو هغه ایو د سندریشن لګي وبوي بګي لګي شان چې وبي هغه تم وی وایو وی نو په دې کې بس چلو کې دا وی نه د دې مستونو به دا په ټایپ شي درېږي بس دا به درېږي چې دا وبو یا دا وی ته درکړي دا باقي څه شي پاتې شو د دې نه به توزانه مطلب یو چیز جوړول شي پنیر دلته کې اوس زبده په دې لوخ کې شو کوم دا زموږ سره مطلب هغه سالډ وندګي سره دا کورډیا د یوګارت دا بدل چې په دې کم لوخ کې یا کم خاص حالت کې موږ دا سیمی سالډ کم ماسته شان شي چې دی دا چې موږ دې ته ورورتول نو په دې کې مطلب تاسو ته پته ده دې ذایقه تروي پی ایچ مطلب الکتریک اسید وجه نه پکې سیوا دی نو په دغه ټیم کې به دې ته موږ نور څه بکټیریا ټیک ده یا فنجای دا وته موږ ورورتو سره لپاره چې دې کم خاله کې دا کم موږ سره چیز جوړي روت مطلب دا وګدري کې او کم سالډ شی موږ له جوړيږي دا فنیر نو دې پی ایچ موږ دا کمای پی ایچ دا ریډیوس کوي ټیک ده تریواله به ختميږي غیر لپاره ته نور بکټیریا پنجای موږ ورته ول شي یا یوازې بکټیریا موږ گزارل شي یا پنجای یا دوه موږ گزارل شي سره لپاره چې دې پی ایچ کم شي خل دې کم چې موږ کم چیز جوړو د دې مستو د پی ایچ د کمولو نه بعد کدی کې تبل فلیور اډ کول وړي چې ذایقه دې بدل شي نو هغه فلیور سمیټ کول شي او یا مطلب رنگ مختلف رنگ وته ورشي نو طلبه مختلف رنگ والا مختلف ذایقه والا چیز تل دې مستو نه جوړ شي دا چیز به بارے خبر شو پنیر د مستو پر خو به موږ پویو مسته چې تاسو کوم دي دغه یو ورزم چې دوی سي یو دغه کلک ایسا یو د اوبر ټایپ شي دا اوبر ټایپ شي ته موږ وی وایو د وی به د درګي او به د درګي تاسو چې کوم کلک شان مسته پاتې شو هغه مستونه به دا و درې شو کنه دغه په یو خاص قالب باندې یو خاص ځای بل موږ جوړ کړی چې تاسو قسم وس چیز واړي کپرس کوي ته چې بالکل د بار بشان ګول وي یا مطلب دې مارکر بشان وګد وي مطلب څنګه شکل ولا غوړي هغه شان قالب جوړ کې پاګه کې کیده مزاغه په یو ورځ دوه کې مطلب هغه سبا درې شي وو موبتي ټولي وافریټ شي او چې کم ذایقه ته وړي هغه ذایقه او سیټ کړو دا شو تاسو چیز رول اپ مایکروبز ان فود لکه مایکروبز موږ له خوراک تیار څنګه خوراک تیار یو خوراک به موږ سره هغه خوراک په بل شکل تیارول غواړي لکه زموږ سره شودې دا خاص قسم خوراک دی کنه موږ دا شودو بل قسم خوراک تیارو ټیک ده مستو تیار دغه مستونه مطلب یې مختلف شي ته جوړول شي نو وستا یا ساتي ګوره کوم چې ملک د دې ملک چې موږ ځان اساس یلو هغه ته موږ ډایری پروډکټ وایو نو دې شودونه ته ځان ماسته جوړول شي ټیک ده د شودونه ته ماسته چا جوړو دی بکټیریا جوړ کړه ته دې مستونه ته اوس اخو ځان ارسه جوړول شي یو خو دغه چیز جوړول شي بل شوملې عام چې کوم شوملې هغه تم جوړول شو د دې شوملو کې بیا مطلب هغه کوچ بټر هغه ته مسیره ول شي او د بټر نه علاوه بیا زموږ سره دغه بټر بیا موږ غوړو تړل شو چې غوړي شو ته وي دی سي هغه تړل شي نو ګوره کته شوملې خوري کپرس کته غوړي خوري کورنی غوړي خوري یا بټر خوري کوچ خوري یا شوملې خوري یا ماسته خوري دا 5-6 شي نه شو this is because of these bacteria د دې مایکروبز د وجه نه کدا مایکروبز نه وي دا شي نه تر بیان شو استعمالول نه شو غوړي دا سیرپ شو د استعمالول دا زموږ سره د نړۍ ټاپک شو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ بل ټاپک کې خیر بیا ملاقات کی تھینک یو الله حافظ